وروسته مې خوب لیده چې نور وجود خفه دی رانه وروسته مې خوب لیده چې نور وجود خفه دی رانه چې وده کېدم ستا په رومال باندې مې سر کېښودو وروسته مې خوب لیده چې نور وجود خفه دی رانه چې وده کېدم ستا په رومال باندې مې سر کېښودو ستا د راتلو انتظار دومره مودې واخیستې چې ستا د راتلو انتظار دومره مودې واخیستې چې اخر د خپل زړه په دیوال باندې مې سر کېښودو د زړه په تل باندې صنمه لګي د زړه په تل باندې صنمه لګي زه چې په تا غزل لیکمه لګي جانان چې راغی دا یې وښودله جانان چې راغی دا یې وښودله چې سپرلی څنګه بې موسمه لګي ما د هغې د لاس اوبه څکلي دي ما د هغې د لاس اوبه څکلي دي ما ته اوس تنده ډېره کمه لګي د چا د مینې رشته شته ورسره د چا د مینې رشته شته ورسره په دغه قبر د شپې شمه لګي د چا د مینې رشته شته ورسره په دغه قبر د شپې شمه لګي د خپل وجود کومې ټوټې درکمه د خپل وجود کومې ټوټې درکمه دا ستا به څه محترمه لګي د خپل وجود کومې ټوټې درکمه دا ستا به څه محترمه لګي دا سړی ستا خوا له راځي منصوره دا سړی ستا خوا له راځي منصوره دا سړی ستا غوندې بېغمه لګي د خپل وجود کومې ټوټې درکمه دا ستا به څه محترمه لګي د چا د مینې رشته شته ورسره په دغه قبر د شپې شمه لګي ما د هغې د لاس اوبه څکلي دي ما ته اوس تنده ډېره کمه لګي جوړوت ما اشنا د لوبو څیز جوړوت ما اشنا د لوبو څیز د چا ژوند نه وي د چا د لوبو څیز جوړوت ما اشنا د لوبو څیز د چا ژوند نه وي د چا د لوبو څیز څه خو ما غوندې ماشوم به پرې رضا کي څه خو ما غوندې معصوم به پرې رضا کي چا پټ کړی دی زما د لوبو څیز څه خو ما غوندې معصوم به پرې رضا کي څه خو ما غوندې ماشوم به پرې رضا کي چا پټ کړی دی زما د لوبو څیز زما په ژوند باندې سر مه خوږوه زما په ژوند باندې سر مه خوږوه څوک چې درد پیژني قرار پیژني زما په ژوند باندې سر مه خوږوه څوک چې درد پیژني قرار پیژني مونږ چې داسې مسافر یو همیش مونږ چې داسې مسافر یو همیش زمونږ بچي به څنګه لار پیژني مونږ چې داسې مسافر یو همیش زمونږ بچي به څنګه لار پیژني زه خو نالت په داسې رونو وایم زه خو نالت په داسې ترونو وایم چې یو ماشوم پکې خپل پلار پیژني زه خو نالت په داسې ترونو وایم چې یو ماشوم پکې خپل پلار پیژني دا سړی کلي کې په فخر ګرځي دا سړی کلي کې په فخر ګرځي ځکه چې څوک اوسې د ښار پیژني دا سړی کلي کې په فخر ګرځي ځکه چې څوک اوسې د ښار پیژني دومره هم ښه ده چې څه ووایي بس دومره هم ښه ده چې څه ووایي بس دومره هم ښه ده چې انکار پیژني دومره هم ښه ده چې څه ووایي بس دومره هم ښه ده چې انکار پیژني ښکلي چې ما وویني ښکلي چې ما وویني رنګ بدلوي ښکلي د حسن خریدار پیژني ښکلي چې ما وویني رنګ بدلوي ځکه خو داسې درته ګوري اشنا ځکه خو داسې درته ګوري اشنا منصور د خپل ژوندون اثار پیژني ځکه خو داسې درته ګوري اشنا منصور د خپل ژوندون اثار پیژني زه خو نالت په داسې ترونو وایم چې ماشوم پکې خپل پلار پیژني دا سړی کلي کې په فخر ګرځي
دا سړی کلي کې به په خره ګرځي ځکه چې څوک اوسې د ښار پیژني. دومره هم ښه ده چې څه ووایي بس، دومره هم ښه ده چې څه ووایي بس، دومره هم ښه ده چې انکار پیژني.